بسم اللہ الرحمن الرحیم. یو پھر ابھی آسا خدمت کے حاضر یم دا ننے پروگرام سے دے دا پی کے 48 ایم پی اے ملک شوکت دا ضلع مردان ڈی ڈی چیئرمین کتن کو دا پروگرام سرنامہ کے زتا استاول دا وینا واڑم تھے زمنگ پا علاقہ باندھے دا لوئے اختر پورز باندھے یو لوئے آفت راغلو او دا آفت میا شوشولا او دا آفت وہ ندرے دا ملک شوکت سے پدے کے سخبل حالی زلے موکڑے انتظامیم بگی حالی زلے اوکڑے او عوام مطمئن ندی پتا ہے حق لبانے نن ملک شوکت ضلع مردان ڈیڈک چیئرمین پخپلا باندھے دی عوام اتراغل ہو پختنا بکو چی دی کی دوی دا انتظامیہ سر اثر ڈائلاگ بازی شویدا دے عوام و تبدی سری لی پور کئی اور داخمی مسئلے چ روانی دی ادی مسئلو حل سے ملک سے پروگرام کے تحر کرے وہی مہربانی او میں اشپس ملک سے بہم زمنگ پر رو خبری کی چیرہ دا مسئلہ دا بولے چتا سو فول بیماران میں منگ تا خود کتن کو تم میں کہ ملک سے بیو ڈیر گھٹا بیماری تیرا کھڑلا او دا سکرین نا سائیڈ تو سا سن ہو گلے زکن کو چ پورا مردان دے سرا یو صرف 41 سر سرن دے پورا مردان دے سرا گا کور کول خوستا سو دا کم کابینہ چی دا کم کیبنٹ چی دے دا پی کے 48 کیبنٹ دے اگر دمر ویک تے چتا اس تے پدے کی دا سرا ٹیلی فون ہم نے دے کڑے وینا گرتا نے دا کڑے او یو تاسو چې خبر شوې زموږ تاسو سره درې سلور دمخ کې خبر شو تاسو چې د بدیل میډیکل ټیم در ولم تاسو خپل وعده پوره کړل ماشاءالله دا ورسېدې اول د خپل کیبنټ مبارک تاسو بسم الله الرحمن الرحیم ډیر مننه ډیر مهرباني ظهور خان سونه پوره چې زمونږ کیبنټ ته زمونږ تنظیمي ملګری دي او زمما په خیال کې ټول په دې غم او په دې تکلیف کې شریکو راغلی مو ناستمو ولاړمو او باقی بیا دے وقت کے زمون ٹیم چلے حکومت پارٹی سر تعلق ساتما نظما ٹیم چلے نو انتظامیہ دا دے وقت کے داغی اختیار داغی لاز داغی لاز داغی استر کے زمون عوام و دا انتظامیہ تھی چمنگ سر بس سکی نو تاسو تپت دا چدل تک پولیس پک خخ پل پورا بالکل ڈی ایس پی سیف دری راغلی ہو اسٹور سیف دری راغلی ہو اگی داغے متعلق چکم پرچے وے یا اللہ کا کم نقصان ہو اگر ٹول ڈیٹیل داغی سے رشتہ اور داغے نے علاوہ بیا اللہ اسٹاک ڈائریکٹر صاحب زمون مثال خان صاحب چکم دین اور ڈیر ایکٹے ہو کستے پتے علاقہ کے پاتے شوے دے اگی خپل ٹیم سر راغلی دی اگی خپل کار پک خبر آبر کرے دے جنا نقصان دا کم دینے کی گی اولی کی گی اور دا اولی نہ خاموش کی گی داغیم پدغے لیول باندھے پورا خپل کار کرے دے باقی زموں گا پاٹے چکم تنظیمی ملگری دی اغیم پک خپل ما سره رابطہ کړی و چونکہ زه بیمار وم درا پاسې دو نو ما ګرځېدی نشم زما رونه مرا غری دي زما د پاټې ملګری مدل تک را غلی دي چاغي سود طریقه کې دي شنو اغي کړی دي دا یو خبره شو به ما خبره نن زمونږ راته کو تاسو مرا سره رابطہ کړی و زمونږ راته کو نن مونږ سره مکمل ټیم را غلیو بالکل ما ولیدا اغه ټیم ما بیا دې ټول ملګرو ته دا خبره وکړلې چې یو طرف ته د لایو سٹاک د ضلع مردان ډایرکټر راغلی دی بل طرف ته تانه سه چورا غلې دي او د دغه لو سٹاک ته ټیم سره بیا داسې ماهرین ناغلیو چې اگر دی بوټو په دې بيماري او په دې مرض او په خوراک نقصان کیږي نه کیږي اگر ټول ماهرین مو سره راغلیو چې هغه موږ دلته ټول بوټي موټي چک لاله چې کم داسې نقصانی بوټي نشته چې هغه د سارو ته نقصان نسی باقی په دې غم کې په دې خفګان کې او په دې تاوان کې ملک صاحب برابر مرے شریک ہو منتقل دوست چون کہ دا کلی مسئلہ دا بدے کہ ویو بل نخ پکی گنا کتر تا غس ٹیم تا اس تا ویلی چ مندا بوٹی چ کڑی دی تے سمرا واقعہ شوی دی ما پخپل ک ور کڑی دی ما سره پل پل دی ریکارڈنگ ہو تے ڈاکٹران نا غری دی صرف دا سالو دے میدے نے میڈیکل 4 سے 6 سب اہوری ک ور کول اڑڑی دی ہم من دا غختنہ کو من دا فریاد کو من چون کہ تاسو دا علاقے مشران ہے دا سی او ٹیم راشی چا غرا دی دے دا بوٹی چ کی نه دی چک شوی دی لیبارٹری ددے ٹیسٹ پانے لگ ٹائم لگی نہ کو بعد وقت رزلٹ اور رپورٹ لیٹ راشی نو آغاز حکومت اور داغے ادارے بیا لگا مجبوری چ ٹائم پہ لگی کا مخاب آگے میرا ٹائم ورکے باقی مونگا نن دا پلے درناست یا نہ چھوڑ دارا وست ہو جمونگ با لس پینزل بلکہ شل ردے اگی ڈاکٹر صاحب دریات کو چی 20 ردے بمونگا دا ساروی کوشش کو چدا با پا موگیو پا خور او تڑو دکا بس سوک تری دیر پر بتا سو سلے تجیز ویم آخو بس علاقی تا بمونگا یو خپل میسج ورکو
2021 ورځې به هغه وی چې دا په 15 ورځې کې راځي هغه میډیکل سسټم نه سیټ کیږي دا به موږ 2021 کم از کم 21 ورځې به دا سروي دلته په موګي یا په خور باندې اوتړل شي نو کو په دې دوران کې دې سروو ته دا بیماری لاله نو دا به یو قسم له وبایي دا بیا دې بیماری نو بیا به موږ له هغه شان تکي غور او فکر کوو ټریټمنټ پکاو کو په فرض ما حال خوده مکه بیا داسې حالات رااله لوغه سبچا د الله دی پاتې کی چې ونشي الله دی وکي چې دا ونشي خو وشي بیا نو دا غي د پاره بیا مختلف مونږه سورس ته استعمالو چې دا کم دی کی بیا پولیس خپل یو رول ادا کوي د کلی کس په پکې خپل رول ادا کوي نور خلک په پکې خپل رول ادا کوي چې دا نقصان څوک کی او دا کم دینه کی ولې کی او مقصد یې څه دی ہاں ملک صاحب نقصان باندې راځي تاسو سبا په نوټس کې دامي چې دی کی فیاری شوی دی ایکسپریس وی باندې کې بلاک شوی و هغه کې چې کوم خبرې شوې او هغه کې هغه وخت کې چې کوم کې ټول ینګ لکان راوتی او مشرې ته څوک ولاړ نو بیا انتظامی او دغه حالاتو مطابق خبرې ما اکړې و او د هغه چې کوم مطالبات تاسو سبا نن کې دی شوی لمی یو چې موټر باندې دی یو کال راځي سانټا تار نشته لري صحیح شو جی ادی خردار تار دو جی پدی دے کہ دام سری دی چ موٹر دشپ درے ہوا ایکسیڈنٹ شوی ما کور کری دی ناغین علاوہ موٹر وے والا پدی کری کتا سو گر دے سا سو دی ورکر بتا سو ویلی چھ جرمانی اخلی آرمی من دا نو وی چھ گین یارا دے غاو پدی مر کی یا پدی کے دوی ملوث تھی دا خبر با غلط تھی اکثر دا خلق دی طرف تا خبر بوجھ من دا وایو چھ من تے دے کانٹا تار گلے گلے شی یو خبر دے سر زما علاقہ سی کیور شی پدی علاقہ بن سبا غلاو شی ڈکی تیو شی یاتے تخریب کار را کوشی زما دا خواتا کور نہ یاد ما دا کلے با پورا من نی پدی بارے کے د ډیر وخت نه مخکې تاسو سره بدی باندې یو بیره خبره شو خو آیا د اف ڈبلیو ته د وینا څوک نشته یا د یری دی اخر زه په دې نه پوهېږم چې دوی ته د مخکې کیږي څوک ولي نه چې یاره زمونږ دا لیګل چې کوم زمونږ مطالبات دي چې دا خو به تسلیم کړو کنه ګوره سره پورې د مخکې کېدو تعلق چې دی نو دا جمهوري زما ده صحیح شو خبر را سوال به عوامو ما ته یو مخکې وړل دا زما کار دی زه یې پیمه دا زما کار دی په خپل جمهورو پوهېږم زه د علاقې د خلکو چې کومه مینه کوم محبت او د عزت مال را کړی دی نو مال دا نه دی را کړی چې دا بې پروا یم زبردست دا د ما ذمہواری دا په هیڅ هم نه ور اچوم دا د ما ذمہواری ده زبردست ما سره اوس دا خبره نن ډسکس شول ان شاء الله دا به زه اف ڈبلیو والا سره کوم دا به زه خپل مشر وزیر اعلی صاحب سره کوم که خیر دا به زه د انتظامی سره کوم او چې کوم سړی زموږ سره په دې کې کوآپریشن نه کی نو زما به ریکویسٹ تا خپل سیم صاحب ته زما به خپل وزیر اعلی صاحب ته دا ریکویسٹ دغه خلاف قانوني کاروي کی بالکل سردا چون کې لري علاقو به د سارونه به جرمانه غسه شوی داسې زنانی سر ته سخره دی علاقې خلک زمون ټول یو خوره ده چې زمون په دې کې کې ډېر غریبانه زنانه د دینه پی خرسي د دې سارونه او هغه په خپل گزر بسر کی د هغه غو کې دبليو ونی شو د هغه نه جرمانه اخلي نو هغه به غزر 2000 روپۍ د کم دینه راوړي زجی په سار ما سردا میټینګ وشو تاسو نه وې بل دې انګیج وې ما سره دا خبره چې سار اوښولې نو زموږ د حکومت پالیسی دا چې اعلان کې څوک خلک ورته خان دي چې دا چرګان ورکی څوک ته داس خیکټي ورکی دا زموږ په حکومت کې دا پالیسی ده نو چې یو طرف ته زما د عمران خان صاحب زما د وزیر اعظم صاحب زما د حکومت پالیسی دا ده او بل طرف ته یو سړی هغه خبرې له نقصان ورکی تیار سي له تیار پسل له نقصان ورکی زه به میخه کټه یا سخی بزرا ولما وغه بغټی کې بیا بزرا غینې پېخ لمه او دا تیار لنګ غواګانی دي لنګ سر وی دي چې هغه د ماشومان پیس کی زنانه چې کم دین خپل خپل بالکل خپل کور مات ګوټ پی روان کړي او هغه ته یو سړی نقصان نسی نو کو دا ما دا به ان شاء الله خپل خان سپ تم کو غونو تر سوم د خپل وزیر اعلی د محمود خان په وسادت باندې چیرې لکه کم اس کم د زناورو سره د زیاتې روان دی او دا دینه کی خو لکه دا به الله هی لای کومه چې دا 2021 ورځې مونږ ته دا پته لګی چې زموږ د ذهن دا شک وزي دا کدی وخت کې خلک کنفیوز دي څوک ډیر زیات خلک دا خبره کوي چې بھائی په موټر وے باندې باړ نشتا او الته کې مسافر او دا گاډو خوندان پر یاد کوي چې را بھائی سروي موټر وے تر اوځي او بھائی مونږه ایکسیډنٹ ته موټر وے دلاسه کو دا ساری دا سروو دلاسه کو ټیک ده کنه ما دوړان نشم کوم دا شکایت په الته غي ته داخله کم کوي کنه دا گاډو خلک پم دا شکایت کوي چې بھائی تاسو مونږه ټیکس اخلې ټیکس اخلې مونږه سکه ور نه دا ولې نه دا بل طرف ته دلته چې اغي مونږ ته وی چې تاسو خپل ساروی بن کې نو دی وخت کې مونږ ټول مشکوک یو چې دا چا کړی دی نو د دې 2021 ورځو دا خبره به مونږ په دې کې پابند کو
چې موږ ته خپل پته مو لګي چې دا وبا دا کنه دا سوکا چی موږ دا غواړو چې تاسو تر په دا اپیل هم نه لکه به تاسو په خپل لغه باندې دی خپل کلیوالو ته اپیل وکړي په دې کې ضرورت سره چې تاسو چې کوم ورکر دی دا هغه زه دا نه یم په دې کې زما بر چا سره لګي نه لګي زما د کلی مسله ده خو هر یو سیز در رسیدلې وړمبې رسیدلې کې ډاکټر دی کار سی رسولی دی رسیدلې دي په دې کې ایک گروپ جوړ شو په دې کلی کې دا ساروی دای پورې بند کړي چې لیکم پورې دا میډیکل رپورٹ نه دی راغلی دې باره کې سوای هغه کې وختي خبر وشولې بس هغه مونږ داسې سرسری غونډه کې خپل یو میسج ورکول ته ډایرکټر صاحب دلی نه شو ټیم نه شو پولیس نه شو هغه چیرې کو دا په دې طریقه باندې وشي نو لکه مونږ به یو ښه خبر راشي یو ښه ریزلټ به مونږ ته راشي نو مونږ خپل هڅه لوسه کوشش کوو کوس دې خلکو ته مونږ ډیر زیات پکلا کا باندې وایو چې تاسو سروي بند کړئ نو دغه به بیا ځان لکه څنګه چې لاک ڈاؤن خان صاحب چې وو نو هغه په دې سوچ کې و چې زه لاک ڈاؤن نه کوم بھائی دا خلک غریبانان خلک تھے دا خلک کاروباری خلک تھے خو دلته بیا اپوزیشن نه چوت کو چیرې کو دا بیماری سیوا شو نو بھائی دا بیا د حکومت غلطه پالیسی دا نو دا بعد خبرې چی نو دا په یو دوکه سړی حیرانی کو تر ډیره سختی کې نو هم خبره دا چې نغه موږ خپل یو میسج ورسو چیرې کو تاسو 2021 ورته مهرباني وکړه پتا سو باندې زور نه دی خو د خپل مسلې حل کېدو د پاره د خپل ځین کولا ویدو د پاره کو دا سروي لکټې م پورې بن شینو دا بخي جی کتون کو دا د ملک صاحب د پیپل سرو مبارکه خبره تاسو اورې دي.